اوس کوم په داسې علاقه کې یو چې موږ د مارکیټ نه ډېر لري لاهور کراچۍ مقابله کې موږ کمپټیشن نشو کولی ځکه چې زموږ په خوا د نن نه 200 کاله مخکې 300 کاله مخکې 400 بنځه په تاریخ چې کم دی نو زموږ د علاقه څخه کامیاب و چې دا به سنټرل ایشیا او د افغانستان لار به وه هغه خلک به دلته راتلل ټریډ به کو کاروبار به کو دا کې سفاري بازار چې مشهور دی دا هغه بنیاد دی هغه افغانستان د جنګ په وجه هغه ته برباد شو ختم شو زمونږ ته هېڅ لار نشته موږ لپاره صرف یو لار دا ده چې موږ واپس چې نو لاهور ته خپل سامان وړو یا اسلام آباد ته خپل سامان وړو یا به کراچۍ ته وړو نو هلته موږ مقابله نشو کولی چې زموږ دور کرایه لګي هلته د هغې لپاره موږ متبادل پلان دوه جوړ کړو نمبر 1 دا دی چې الحمدلله شکر الحمدلله چې یو د چکدرې نه وایي د چترال پورې موټروی د دې منظوري وشوه د دې چې په دې امید دی په دې کال کې دا چې کوم 2021 روان دی د دې اناګوریشن به مو شي او په دې پریکټیکل کار شروع شي بل د ډي خانو د پېښور موټروی د ډي خانو د پېښور موټروی د ډي خانو د پېښور موټروی کې فائدہ موږ دا وشي چې موږ ته پېښور ته به ګوادر نږدې شي زموږ چې د امریکان د سواد جوړ شي د سواد موټروی دا شانتي چې دا جوړ شي نو موږ ته یو اپورچونټي جوړ شي چې موږ به انټرنیشنل مارکیټ ته زموږ اکسس به جوړ شي کاروبار اپورچونټي موږ جوړ شي اوس د اکونومیک زون چې کوم دی رشکۍ اکونومیک زون دا یو ډېره غټه منصوبه ده اوس دې کې ټوټل پکار دي انټرنیشنل انویسټر باندې راځي چې هغه ته پته چې هغه مارکیټ ته نږدې وي چې هغه مارکیټ ته نږدې نه هغه فایده نشته اوس ډېر لوی انویسټر روان دي او زه بل افغانستان ته روان یم تاسو په اخباراتو کې کتلي په 8 تاریخ باندې ان شاء الله ما افغانستان ته وزټ هم دی چې زما ته ټول سوري لیډرشپ ته کاغذ غوښنه دی کاغذ عبدالله دی کاغذ سپیکر دی چیرمن سینټ ټول زما میټینګز دي او مونږ یو کوشش دا کوو هغه موږ سره په دې اګریشن دي چې مونږ ته فری ترانسپورت موومنت وشي چې د افغانستان بارډر پورې د افغانستان چې سوره بارډر دي لکه سنټرل ایشیا سره هغه کې چې دنه مونږ ته دغه ملاوي شي چانس ملاوي شي چې زموږ ترانسپورت چې دنه هغه تدلی شي ګوډز ترانسپورت شي اوس خو دلته چې نو چې څه سامان لرشي نو ته کوزيږي اول ته بیا چې نو دا کېږي هغه په وجه باندې کاروبار فند کوي اوس پکې مونږ سره دا اګریمنت تقریبا زموږ فائنل دی هغه ما سره کمټمنټ کړی دی مونږ څه وکړو نمبر 1 مونږ غلام خان کولاو کړه غلام خان دغه بزنس مونږ شروع کړ مونږ د خرلاچۍ کولاو کړه د خرلاچۍ باندې بزنس شروع شو مونږ انګورډا کولاو کړه د دې نه پس چې د تورخم باندې چې کوم زمونږ دغه ان اوټو دغه کیپاسټي مونږ انهانس کړه او ورسره اوس مونږ د ممندو او د باجوړ هغه کاروبار ورسره مونږ واپس شروع کوو او دا پرومبي ځل باندې د افغانستان ویزا پالیسي مونږ چینج کړه د افغانستان ویزا پالیسي کې به مخکې دا و چې یو افغاني بدل تر راته بس هغه ته به یو ځل ویزا ملاوي ده چې واپس پلان بیا به دا ویزا ختمه وه اوس مونږ ملټیپل ویزا کړه شپږ میاشتې لپاره ملټیپل ویزا هغه ان اوټ کولی شي نمبر 1 نمبر 2 چې دغه سوره دغه وي پیشنټ وي هغه پیشنټ چې دی نو په ان ارایول به هغه ته چې نو ویزا ملاويږي سټوډنټ ته مخکې ویزا ملاوي ده د 3 میاشتو لپاره هغه براغه بیا به واپس ته باندې تکلیف کوي او سټوډنټ چې دی نو مونږه ویزا کړه چې سوره دغه ډیوریشن دی او دغه ډیوریشن مطابق هغه ته ویزا ملاويږي که 2 کاله کې 3 کاله کې 4 کاله او که چېرته هغه ویزا ایکسپایر شي نو په پاکستان کې هم هغه خپل دغه چې دی ویزا هغه واغستې شي څلورمه خبره بزنس لپاره موږ اپورچونټي ورکړه چې څوک افغانۍ د 5 کروڑ روپو پورې انویسټمنټ کوي هغه ته به بزنس ویزا ورکوو هغه مطابق هغه فیسلیټیز به هغه ته ملاويږي د دا ولې موږ وکړو دا ګوره افغانستان چې دی افغانستان نه بغیر زموږ سروایول نشته موږ هلته چې دی روزګار زموږ ټول هغه سره دی زموږ د وزیرستان راوالی تر باجوړه پورې یو بارډر دی وزیر یو طرف تم دی بل طرف تم دی افریدی یو طرف تم دی بل طرف تر شینوالي یو طرف تم دی بل طرف تم دی مسعود یو طرف تم دی بل طرف تم دی او دا غیر خاندانونو دي دا غیر رښتې دي دا غیر کتاب دی دا یو هیسټري ده یو تاریخ دی د څو زرګونو کال یو شانتي یو ځای پاتې کېږي اوس که ته هغه ریالټي ته دغه کې او هغه سیزونو میس کرانه ولې نو خپل کېږي نو دی وجه باندې موږ دا سہولیات ورکړو اوس موږ دا کوشش کوو موږ نمبر 1 دا چې موږ دا فیصله وکړه چې موږ یو جاینټ پارلیماني کمیټي جوړو د افغانستان او د پاکستان چې څوره ایشوز راځي د حکومت په لیول باندې هغه معاملې به موږ چیرې ان شاء الله تعالی باغې باندې ختم درېم چې دی موږ دا کوشش کوو چې التا سوره زمونږ دغه سوره ټریډ د زموږ سره ټریډ دی چې موږ دا نو اخر پر موږ شیر مارکیټ موږ ټول به بارډر مارکیټ وي
خو اوس چې هغه په بارډر مارکیټ باندې کوم ډیور لاین باندې هغه تاسو پته یو دغه د ګورنمنت سټاند دی نو هغه په ځای باندې موږ شیر مارکیټ کې خدای چې شیر مارکیټ کول غواړو سره چې زموږ اوس کدا موږ نه کړو اوس په دغه زموږ فاټا چې دا فاټا کوم طریقې نه شي فاټا کوم ډیولپمنټ نه شي او فاټا کې نه سکول شته نه ایجوکیشن شته نه هیلث فیسیلیټي شته او نه پکې روزګار شته نه پکې انډسټری شته او کته هغه مکمل ورکې د خلک په چرته دي د دې څه سروایوال دی هغه لپاره موږ د شیر مارکیټ کې خدای هغه لپاره موږ کنسیشنز ورکول غواړو هغه لپاره موږ سپیشل انسنټیو ورکول غواړو دا ټول وکړه موږ تھرو اسمبلی زموږ سپیشل کمیټي دا پاک افغان ټریډ دغه په تور باندې موږ او پرایم منسٹر سے پدې کې موږ سره پورا آن بورډ دی او دغه په مشوره باندې موږ روانو او شکر الحمدلله د سوزره موږ وکړو چې موږ دلته د روزګار نوې مواقع پیدا کړو د دې ټولو لپاره باب دا دی چې موږ دلته زموږ خیبر پختونخوا دې کې د روزګار اپورتونټیز پیدا کولو لپاره د شکل اکنامک زون د موثر جوړولو لپاره یو سنټرل ایشیا ته خپل اکسس غواړو یو کوادر ته خپل اکسس غواړو هغه ترو روډ ترو موټر وے یو ترو افغانستان د دې اثرات با ان شاء الله تعالی داسې وي چې دلته به روزګار پیدا شي چې څوک بچي نه بهر روزګار نه لري تاسو سوچو چې کله دا موقع کلاو شي د روزګار ډېر لوی انویسټمنټ پر راځي ان شاء الله تعالی سره نو یو